ايوه ستوري ماسي من شاي جور بخير سمرا غادي بشي في شيء؟ سودا سودا؟ اقول ما توليجي سودا ولا اختل لبال ما تكالي ولا سندلي اختل لبال كالي ولا سندلي اقول بنگڑی ستا دا بنگڑو پر مش بخلاص شي بچیا بنگڑی جڑی خوخی دی ها ستا مزوریم بنگڑی اچھے ها اچھے ها اچھے خانور دا تشوی والا شینا دا چیزو افغانستان جلال آباد دی او دی بیچارهګان نه پکې او نه شداره او نه ایر کنډیشن خو ژوند زندگی ده تیریږي په چا څنګه او په چا څنګه خو یو ورځ نه یو ورځ به حساب ورکوم کل نفس ذائقة الموت هر هغه ورونه په دې دنیا باندې امتحاني ژوند دی دغه پیسې سرمایه ځواني الله تعالی راکړې موږ تاسو ته خو د دې ذره ذره پښتنه به کېږي چې زه د دې خپلې خور ته کور ته راغلی یم خپلو کمکي کمکي خورینو ته الله شاهد دی د دې دا غربت د دې دا مشکلات
یو الله پوهیږي. آسیا بیبی هغه ماشومه ده چې دینې بل مشر ورو هغه هم تلی سیمې تکلیف لرلو سترګې پټې کړې د دې فاني دنیا څخه لاړو. بلې کمکې ورور دی چې دا بیچاره هم دا هم په درد ناروغۍ اخته دی چې د دې سترګې اوس هم زیړې دي د دې وینې تکلیف دی. نو کوی شو چې راځئ سره یو شو داسې ناروغانو ته بېوزلو ته کار وکړو. دغه ناچیزه ده یو سودا چې مختلفه سودا د دې کورنۍ ته د دې پر موږ تاسو حق دی خطیره مور سره دی. آسیا چې کله راشي وایي ما ته پګړي او د کور سودا کورې دغه دې سودا شوه نن یو ځل بیا ستاسو کور ته راغلو. خدای پاک دې ورته ډېره تېره ورکړي. الله تعالی دې تل کامیاب کړي. الله پاک دې عمرونه او عزتونه ورکړي چې څوک زمونږ عزت کوي زمونږ احترام کوي. او الله پاک دې تاسو سره هم ډېر ښه وکړي. د خوارو غریب پوښتنه کوئ او مرستې او حکومت خیر خورې نړۍ ټولو مسلمانانو ته دعا کوه چې مریضان وي بندیان وي قرضداران وي د زړه څه شرعي مشکل لري الله دې وطرفه کې اسانه کړي. ټولو ته دعاګانې کوه هر وخت یې کوه ورته اسیرا کلاسی بس دفتر کالی دی وشو بنگری دی وشو وس په روبه اسی اختر کې بیواجه سینا چې پرا دا وه د نن ورځې خپرونه د آسیا بیبی کورنۍ سره د دې پر موږ تاسو حق دی. ژوندون تیروي د ځان لپاره هر څوک ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي. زه د نړۍ په ټولو هېوادوالو غږ کوم د وطن نه بهار اوسیږي په داخل کې اوسیږي. ډېری داسې دردیدونکي ویډیوګانې تاسو ګورئ په مختلفو میډیاو کې. نو کوشش وکړئ ډایرکټ دغه کور ادرس غواړئ صدقه مرسته په خپل لاس کوئ او اجر ثواب پکې دی. نو که هر یو غرور غواړي چې د هر یو کورنۍ ادرس غواړي موږ په خدمت کې یو او تاسو خپله د خلو ډوډۍ نه مې کړئ د خپل هېوادوالو سره. دا وه د نن ورځې خپرونه د دې کورنۍ سره. تر بلې خپرونې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم. ښه وخت. د الله په امان.